دغه انتهائی مبارکه روحانی اجتماع کې ډیر ګڼ شمېر کې علما کرام طلباء کرام او ډیر قابل احترام حاضر مسلمانانو وروڼو، الحمدلله د ډېرې عظیمې خوشحالۍ خبره ده چې د داسې اکابرو په مشرۍ کې په داسې روحاني مبارک اجتماع کې د شرکت سعادت د رب العالمین مونږ او تاسو ته نصیب کړ. د دغې فتنو په دور کې د داسې اکابرو لمن راټینګول، د هغوی سره خپل ربط او تعلق قائم او دائم ساتل، دا د دغه عظیمو فتنو په دور کې د دغې فتنو نه د حفاظت یو لوی سبب او ذریعه ده. او واحد نن د دغې اکابرو چې دا کوم د ارشاد او د رشد او د هدایت دا عظیمه سلسله شروع کړې ده، دا د دغه گمراهۍ نه او د دغې فتنو نه د مسلمانانو د حفاظت او د هغې د بچو یو لویه ذریعه ده. الحمدلله زمون د دین اسلام د خدمت ګڼې شعبې دي، خو لیکن محترمو عزیزانو دا د تصور دا شعبه چې دا د انسان د زړه ربط او تعلق د خپل خالق سره او د خپل معبود سره چې کوم دی برابرۍ او د دغې شعبې د منسلک کېدو سره مسلمانانو ته په عباداتو کې خوند او مزه حاصلېدل او په حقیقي معنو کې هغه نیکو اعمالو باندې عمل کول، دا د دې شعبې مرهون منت دي. الحمدلله چې دا عوام خلق هم د دې شعبې سره منسلک شي. دا اوس چې راتلم هم دې اجتماع ته راننوتم، د مولوی صاحب دي خادمین د خدمت دپاره ولاړ دي، امیان ملګري پکې دي، خو د هغې هغه ادب او احترام ته چې ما کتل نو وایي چې حقیقت دا دی په دې شعبه کې چې د عوامو اسلام وشي چې کوم قدر او احترام د هغې په زړه کې د علماو د دیندارې طبقې پیدا شي، نو په بله لاره باندې دا ډېره زیاته ګرانه ده. د دواړو جهانو سردار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غدا راتلل په دې امت باندې د یو عظیم احسان په تور باندې الله تبارک وتعالی بیان کړی، او د هغه احسان په زمن کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم درې اهمې ذمه داری دا قرآن فاک بیان کړی دي چې د حضور کم فرایض منصبیه دي او کم اهمې ذمه داری دي چې دا نورې ذمه داری دا د دغې درې واړو په زمن کې راځي. نو په هغې کې د ټولو نه اولنۍ ذمه داری د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه په اولو مبارکو باندې راغلې ده، نو هغه د قرآن فاک د تلاوت په شکل کې خدمت دی چې د خپل امت د قرآن فاک تلاوت کوونکی جوړ کړي، او دارنګې د قرآن د ناظرې او د هغې په تلاوت باندې د پوه کېدو تعلیم د خپل امت ته ورکړي. نن الحمدلله دغه ذمه داری دا په امت کې د رسول الله د دې امت دا علما کرام پوره کوي، دا حافظان لګیا دي، دا قاریان لګیا دي، او د نبی علیه الصلاة والسلام هغه شعبه چې د نبی علیه السلام اولنۍ فریضه منصبیه وه، نو هغه الحمدلله نن په اهمه او په اتمه طریقه باندې چې کوم دی روانه ده، جومات په جومات دا قرآن دا درس حلقی لگی دلی دی، او پور پا پوری تقریبا دا قرآن حافظان دا تیار کرن. او دوی مزی مداری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا دا قرآن فاک پا ترجمہ و پا تفسیر باندی بیا دا اخبر امت پو یکول دی جدا کم قرآن فاک نبی علیہ السلام باندی نازل شا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اغه دا قرآن په تلاوت او په ناظره باندې پوه کړل، نو د هغې نه وروسته بیا د هغې په ترجمه او په تفسیر باندې پوه کول دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اهمه ذمه داری وه.
الحمد لله نن انس مداري اغم دا علماء کرام پورا کئی پا معاشره کی نن دا غد مداري سکم عزیم جال چه خور ده جماعت پا جماعت بانده دن علماءو دا ناظره دا درس دا حلقو سرسرا اغی دا قرآن دا ترجمه و دا تفسیر درسونا دا الحمد لله جماعت پا جماعت بانده روان دی او بغیر دا سلالج او دا دنیاوی اغرازونا خالص دا اللہ دا رسا دا پار دا علماء کرام دا خدمت نن پا دی جماعتونو کی کئی زکر دا یو عالم دین دا غد ترجمه نن دا داخلی پیشتا نن دا غی ماحانه پیشوی بلکه عوام اولا ترغیب ورکی چه وی تاسو سمره گن شمیر که با دا غد درس پا دی حلقه که شریک شئی چه دا قرآن دا تعلیماتو نخبر شئی او کم جند و زندگی رب العالمین دا دیخبر و بندگانو نغواری چه اغا جند و زندگی ستا کئی او امت بانده چه کلا سخت حالات راغلی دی زمون دا امت اکابرو ام دا غد ترغیب و تعلیم علماو تورکنه چه تاسو دا قرآن درسونا چه کم دینو دا پا دی جماعتونو کی عام کئی دا حضرت امام شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ پا دور کے خاندان مغلیہ اگر که ختم شو انگریزانو دا غین دا ہر سا قبضہ کرل اگر تیم کم امام شاہ ولی اللہ سے قلو شاگردانو لا او دا اگر وقت علماؤنا دا ترغیب ورکا چه تاسو یو جماعتم بغیر دا قرآن دا درس نپرے ندائی بلکہ دا قرآن درسونا دا عام کئی چه تاسو دا امت دا قرآن دا تعلیماتو نخبر کئی چه دا دین خبر شی چه دا رب العالمین کم قسم جند و زندگی دا انسان نا دا مطلوب دا دا پا کم عمل باندے اغا خبکی گی نو دا با علکی گی چه دا قرآن تعلیمات دا جماعت پا جماعت باندے عام شی الحمدللہ دا غی علماء کرامو دا حضرت شاہ سے پا اغا خبر باندے عمل اکر او دارنگی زیر پزیر دا قرآن دا درس حلقی دا اولگی دے او آغا دا دار العلوم دیوبن دا عظیم ادارا دا آغا دا قرآن دا درس دا حلقو برکت دے جنن دا غبر صغیر او دا جنوبی ایشیا دا ای پا تعلیماتو باندی چی کم دے سیب منور دا نو آغا تسلسل الحمدللہ دانن دے علماؤ جاری او ساری چی کم دے ساتلے دے زیر پزیر باندی دا درس دا حلقی لگی دلی دی او دریم اخم اسی مداری اغا چه قرآن فاق در رسول اللہ بیان کرا نو اغا دادا چه دا دمی دا قرآن دا ترجمی او دا ناصری دستکر نروشتا چه دا بی عملی چون دا زندگی دادا دا قرآن دا تعلیمات و موافق چه کم دے سیب اگرزی